بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه، نیکې هیلې او احترامات. ملګرو، امید ساتم چې ښه به یې او زندګۍ نه به خوندونه اخلئ. نن زمونږ ویډیو سټیټس بار باره کې ده چې مونږ به خپل سټیټس بار څنګه داسې جوړو، داسې به څنګه مونږ ته داسې څه ایپس میلاو شي چې مونږ د خپل سټیټس بار داسې غونته کې جوړ کړو. دا هر یو موبایل باندې کېدی شي. د ایپس لینک چې کوم دی هغه د ویډیو ډسکرپشن باندې کلیک کړئ او هلته نه را ډاونلوډ کړئ، یا لینک باندې نه کوئ نه را ډاونلوډ کړئ نو لاړ شئ پلی سټور ته. پلی سټور کې ورکئ مای کنټرول سینټر، دا به درته راشي، دا انسټال کړئ. دا به انسټال نه پس بیا د دې نوره کار کوي. زمونږ سټیټس بار چې دی بلکل اوس ساده دی. دا چې کله را ډاونلوډ شي بیا به انسټال شو، دی نه پس به دا اوپن کې. اوپن دی کو، تا نه به څه پرمیشن غواړي، هغه به ته الاو کې. څه داسې قسمه انټرفیس مخې له به تاسو له راشي. تاسو به په ټرای لیمیټډ ورژن باندې تاله به دا ځای راشي، ډول سیم به آن کې ورته. دلته به الاو باندې کلیک وکړي، ورپسې اکسیسیبیلیټي ده، دا هم ورته آن کا. دلته مای کنټرول سینټر باندې کلیک وکړه او دواړه آن کا. انټرفیس به تاسو ته رامخې ته شي. په دې رننګ باندې کلیک وکړه، کلیک دې پې وکړو. دلته راشه مای کنټرول سینټر باندې کلیک وکړه، دلته دواړه آن کا. دواړه اپشنې چې کمې دي هغه آن کا. دا آن شو. تاسو وګورئ زمونږ سټیټس بار چې دی هغه چینج شو. نو دغسې دی، دې کې بیا نور هم داسې اپشنې شته چې کوم استعمالول دې باندې کلیک وکړئ. دا څه داسې قسمه انټرفیس تاسو ته راشي، خو زه ویم چې نه دا ښه دی، لږ سټایلش هم دی. دا وګورئ داسې کوم سټیټس بار تاسو ته رامخې ته شي. دې کې بیا نور هم داسې اپشنې ډېرې زیاتې دي چې لی اوټ شو، دا ټول شیزونه دې کې تاسو بدلولی شي. دې کې بله خبره دا ده چې کوم تاسو سره دلته دا کنټرول سینټر یې لیکلی دی، دا تاسو بدلولی هم شئ. لکه مطلب دلته راشه او زه ورکومه علي، اوکې. بره تاسو وګورئ هلته علي نوم هم راغی. په دې کې نور هم داسې قسمه څیزونه شته چې هغه د استعمالولو دي. ښه بله خبره پکې دا ده چې کلر چې کوم دی نو هغه تاسو ډارک کې ساتئ او ډارک لږ ښي ښایسته ښکاري. نو دا زمونږ نننۍ ویډیو په ختمېدو ده. نور تاسو وګورئ چې څه سیټینګ پکې تاسو کولی شئ. نو دا زمونږ سټیټس بار چینج شو. دې کې نوټیفیکیشن چې کوم پینل دی هغه هم شته. نو دې سره ستاسو د موبایل